لالزار د پرهرونو نه یو غزل وړاندې کوم. دا کتاب د اسرار د تورو دی زما د والد سے. تور شپه د هجر د سبا بشي، زلف لگ سنڈ و هرنا بشي، ما سره وفا و در لگی مکڑا، یار اوس په خدای بشي پتا بشي، بل کړه مجنون ته د ننګوډي وی، نور ډیوی پک و هر سوا بشي، وینې د ظلمو به راوړي رنگ اخر، ګوره شفق رنگ چې صحرا بشي، تاک راوړي سترګې د مجنون پشان، حسن بے مثال د لیلا بشي، بس په یو جواب ملا جواب کړي، او خاندی وی پری د مړه بیا بشي، دا دنیا د چا سره وفا کوي، هسې وایي ستا بشي زما بشي، نه دې نه بے ننګ یار بے ننګ زما، مال یا زما ایرول را بشي، او هزړ گیمې د نظر پتیغ، دا غوټې چې اوچوي په خندا بشي، دا دې نسیم راوړو د سپرلو خبر، جون زما د زړه غوټې کې را بشي، نسخه مساکیز د منت شراب، ساس کې د زړه جام کې مې پیدا بشي، ما ته وایي اسرار وایه څنګه یې، حال چې ورته وایمه په شا بشي.